دغه یو کوچنی زوی لرمه، اولاد مې نور څه چې اولادونه مې پیدا شوي دي هغه ټول مړه شوي دي. دغه مې هم د تعویزو په زور باندې پر زیارتو باندې مې ګرځولی دی. خدای دغه یو زوی را پرېږدي دي، هغه هم د شپې بیریږي، اوس لاسونه یې کاږه کېږي، ګایې سترګې کږېستي، ډېر نه ارامه یي. خدای به کوي، تاسې به کوي، ملنګ پاچا به کوي. نو زه دغه په دغه تم وم چې دا زما د زوی دپاره یو څاښتونه یو تعویزونه راکوي، دغه به ستاسې لویه مهرباني وي. بېغمه اوسه، ملنګ پاچا د هر مرض شفا لري او دا ستاسې کوچنیانو باندې شپې رانان کښېناستلي دي، دا به اوس د ملنګ پاچا شاپېرۍ بیان درته وکړي. بمبړه بمبو واورېدله. وای تاسې د شپې د پیرانانو په کوچنیانو کښې ختلي یاست، د پیرانانو کوچنیان مور مړه کړي دي. حاجي صاحب یو یو کوچنی به دې در وژني. د دې مخه بې له ملنګ پاچا بل څوک نه شي نیولی. دا خورا زورور پیرانان دي، د هر چا وس نه پرسېږ، یو د ملنګ پاچا وس پرسېږ. حاجي لالا، نو موږ ته څه چاره په کار ده؟ د دې چاره یوازې ملنګ پاچا کولی شي، مګر و په دوه شرطه. کوم شرطونه حاجي لالا؟ یو شرط یې دا دی چې ملنګ پاچا تبا کړي د سمه، او دوهم شرط یې دا دی چې څونه شکرانه چې ملنګ پاچا غواړي ورکوی. دا یو تعویز دی، اووه زرغونه پوښه به ورکړې، د دا لک په غاړه به کړې، او دغه دوه څاښته دي هر سهار به په اوبو کې بې اچوې، درې درې غوړپه بې اوبه به ورکوې. حاجي لالا، دغه پیسې به اوس در سره واخلې، بیا که د ده خدای شفافه وکړله بیا به انشاءالله رحمان نورې پیسې هم درته راوړمه، پسه به هم درته راولمه. خدای مهربانه دی. خو موږ خو مسافر خلک یو، پسه د ځانه سره نه شو ساتلی. نو که دې بله پلا پسه راوستی، پسه مه راوله، د پسه پیسې در سره راوړم. حاجي لالا، اوس نو موږ ته اجازه ده؟ عزي الام مال سه، خدای په امان. په مخه مو شس دا څاښتونه نو در سهیر نه شي سهار سهار. اکا د خیره چیرې روان یاست؟ ته چیرې تللی وې حاجي صاحب؟ تللی وم، دا کلي کښې ملنګ راغلی و، دا ځینې مریض هغه مې وروستلی و. چیرې و ملنګ پاچا؟ دا ټوله کلي مې په دا ملنګ پاچا پسې وغوښتی، چیرې دی؟ د خیرالدین اکا د کور سره په کوټه کښې ناست و. ښه، دا خو زم خطا ایستلمه، زما سې د یوه غویي پیسې واخیستلې، د دغسې څلور زره افغانۍ واخیستلې، دا هغسې هم دغسې پیسې واخیستې، د دې هم دغسې پیسې واخیستې. وم دا څاښتونه یې راکړه ده، که بې یوه څاښکر کړي زه و انصاف، زوی مې در هغه بتره سو. دی هم دغسې دی، مور یې در هغه بتره سو. د دا پردې وشاته
دا شاپیریانو خبرې کولې اوازونه ما په خپل غوږو واورېدل اجي صاحب خطا ایستلې دغه پیران زموږ مختم دوره دوره کېدل ته خو مو ابل د ملنګ بچا ته ورول ما چې زار معلوم دی په ګردو دی ونه سګر دی تا خو اجل الله ما ته د غوي پیسې واخسلې زوی مې د مرګ پر حالت پروت دی هغه به تر اوسه نو تا خو څلور زر افغاني ګر سره راتلې د غوي شل زر روپۍ قیمت دی نو د څلور زر څښتنه خو د غو نه یې دا ما خو به د یو پسه پیسې درکړې څلور زره افغانۍ دا زما د ادې سترګې ولې ناسمې جوړې پنځلس ورځې ځای پر ځای ورته ناستم پر سترګې مې د هغه اوبه مې ورمښلې دا اوس کار دی چې تیا که ته چپسه ستا سو د ادې د سترګو پوښتنه به د شاپیرۍ څه وکړو ښه ځوانه ته څه مشکل لرې زما مشکل دغه دی اوله ورځ درلم څارسې راکړي په اوبو کې مې به وچ شي اوله خار وخوړلې اوس لوټې خورې دا دومره خبره نه ده دا بم د شاپیرۍ پوښتنه وکړو ښه نور څوک خو به مشکل نه لري یا نور مشکل نه لري یا مشکل نشته دم مړه بم او پیران تاسو د پیران په اولادو کې خطر یاست ستاسو زمون مړ دي و بخښي زه زمون نه لرم اجل لا راستا شاپيري وجه درو واغوي پیران خو زما پر زوی باندې کښه نستل دي ته ته مور په سترګو وړاندې ده کښنه خو زما نه پاتې کیږي زما زوی د شپې بیري دي پیران پر ناستي راستا شاپيري په خطر واغوي ته ورسه وګوره دا پر دې وشاته یو شی شوري زه په اشتباه يم تل تک یو شی ستا ماما ما ما دا خلک دي راوځي دا خلک دي دلته ودرېږي راوځي ته وګور دا بل پر دې شاته دا کوم سړی دی ارخه تا کو دغه دی هغه یو اچ په پښو شانه اوس موږ مخته چې ولا اوس په یاد دی او ورې مو سره دی څو انده چل باز دی دا ورې تور تو ګوره دغه دې واره ولار دي جار مخ ار شوای دا خو هغه خلک دي ار دغه دی Тогда я вроде, а вы сейчас стырки ранжеве, а тогда я вроде, тогда гордо ты сыр ширканди. На шермежи, че да хорону мы всера хысиди. Да да призай баня ухари его кажи, в дукандари его кай, в кис бакар его кай. Ты с халку ты дока бази его кай, халак хата баси, шарм его кай, а я его кай. Тасима вабахши. ما د غریبۍ و د بیکاری څخه دغه دنده شروع کړه ما دولس کاله مکتب ویلی و پنځه کاله مې ماموریت کړی دی زه په ګرده شعبه وګرځېدم ماته چا کار نه راکاوه زه عیال پر سر اخیستی وم مجبور سوم دغه دنده مې شروع کړه زه خور وره نه ملنګ وم نه پیر وم نه شی وم زه د کارګر وم دغه سره وسلم د بازار سره د کار لپاره په دغه موږ دغه کولی چې عیال را پسې دی خور وره شی نه لرو خدای غریبان یو اجلاله زه دې حکومت ته په لاس نه ورکوم زما دا فیصله د یارانو دغه فیصله ده زما چې د دې پیسې به تاسې بیرته ورکوئ او د عمر دپاره به توبه کړئ چې په آینده کې موږ بیا دا کار نه کوو خوښم د دغسې یارانو خوښم ده دا خبره مې خوښه ده موږ پیسې به راکوئ په کلي مو هم نه ګرځو ستاسې یې کور ودان چې زموږ سره دونه ډېر مراعت کوئ زه خو به اول دا ستاسې پیسې بیرته درکوم او بیا به د ټول عمر دپاره د داسې ناروا کارو څخه توبه کړم دغه ځوانان چې دغه یا شل و یا ړوند و دا مو مجلسه په چرسو کې بېکاره ولاړ و راوستلي دي موږ الګونې دغسې یو دنده شروع کړو یو څه پیسې پیدا کړو نو چې کار وای په دې وطن کې کار وای
نو بیا موږ ولې داسې لنډې کولې؟ ولې مو داسې ناروا چمونه کول؟ ولې به مو خلک خطا ایستله؟ او بیا به د عمر دپاره داسې کارونه نه کول.